د هلمند په ستراتیژیک او ګڼمېشتې ګرشي ولسوالۍ کې د عمري ښارګوټي د جوړونې د پروژې د پرانیستي مراسم د هلمند ولایت مقام مرستیال مولوي محمد نبی حماس ویل چې دلته امنیت تامین او تجاران ته د سرمایه ګزاري غېږه پرانیستې ده او دا د دې شاهدي ورکوي چې تر بل هر وخت د اسلامي امارت په واکمنېدو سره د پانګونې او سرمایه ګزاري فرصتونه زیات شوي دي. ښاغلي حماس ویل چې دا ډول پروژې کله یوې خوا سیمه کې پرمختګ زیری له ځان سره راوړي د بلې خوا زرګونه کسان ته پکې د کار کولو زمینه برابریږي. الله پاک جل جلاله دې ټولو ملي سوداګرو صنعتکارانو ته توفیق نصیب کړي چې دوی هم راسي او په ګران هیواد افغانستان کې د اسلامي امارت د اصولو مقرراتو او قوانینو مطابق پانګونه او سرمایه ګزاري وکړي. الحمدلله په ټول هیواد کې امنیت په پوره ډول باندې تأمین ده او د موږ غېږ هر چاته پراخه ده چې دوی راځي په افغانستان کې سرمایه ګزاري کوي د افغانستان د مظلوم ملت لپاره د کار زمینه برابروي او دوی په خپل کور کې په خپل ځان باندې بسیا کوي. د دې ښارګوټي مؤسس محمد عیسی عمري ویل عمري ښارګوټي چې په 1450 کې د بمځکه کې جوړیږي 3000 د هستوګنې کورونه 100 تجارتي مارکیټونه دینی مدرسه مسجد جامع دارالایتام ملکتون ښوونځی جمنازیم او د ژوند نور اسانتیاو سره یو ځای به د یو کال په موده کې جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شي او بل د 2000 څخه به مستقیم خلکو ته کار پیدا شي د 2000 د 2 میاشتې په جریان کې او 3000 بغیر مستقیم لکه د واده سالون پکښې دی او جمنازیم پکښې دی شبخانه پکښې ده هسپتال دغه دارالایتام پکښې دی مکتب پکښې دی مدرسه پکښې ده د ټولو سهولتو څخه برخمن ان شاء الله. د ګرچ ښاروال مولوي قدرت الله وصال د دې ښارګوټي د چارو پیل د پرمختګ زیری وباله او له ټولو ملي تجارانو وغوښتل چې په دا ډول ملي او بنسټیزو پروژو باندې سرمایه ګزاري وکړي ترڅو هیواد مو پرمختګ وکړي او خلکو ته د کار کولو زمینه برابر شي. الله جل جلاله د دې ولس لپاره د اقتصادي رشد د نور بهبود او ترقی سبب وګرځي. د ګرچ ښاروالي د ګرچ ولسوالۍ په خپل نوبت سره په خپل وار سره کلک حمایت او ملاتړ کوي د دې او د هر قسمه اصولي همکاري شرعي همکاري پرډاټ او ژمنه کوي. د هلمند شهرسازي رئیس مولوي شمس الله ناظم وای د دې ښارګوټي نقشه ډیزاین پلان په معیاري ډول جوړ شوی چې د کور او ښار جوړونې وزارت تر منځوري وروسته اوس پلي کیږي. د وای د پروژې د چارو د پیل سره سم به 3000 کسان ته د کار کولو زمینه برابر شي. او په دې ښارګوټي کې جامع هم سته غټه جامع مساجد هم پکې سته د نیم مدارس هم پکې دي او دغه رقم ښوونځي هم پکې دي کلینیک هم پکښې دی پارکونه هم پکښې دي په دې ښارګوټي کې تجارتي مارکیټونه هم شته وړکتونونه هم شته او په دې ښارګوټي کې رهایشي نمرې هم شته. د ګرچ د علماو شورا مشر شیخ مولوي محمد اخلاص د دا ډول پروژو پلي کول د خیر کارونه او صدقه جاریه وبلل. نو الله جل جلاله دوی توفیق چې هغه دغه اجتماع او د سرپرستی وکړي الله جل جلاله هغه دوی ته توفیق دغه ولرور کې چې هغه یې په ښه طریقه باندې تعلیم تربیه وکړي او سر ته ورسي. د پروژې انجنیر سیف الله وایي دا ښارګوټ 3 کیلومتره اوږدوالی او 1500 متره عرض لري چې په دا ښارګوټ کې به هر ډول خدماتي کارونه ترسره کیږي. د سیمې دا ډېره غټه پراخه پروژه ده دا نه تنها د ګرچ ولسوالۍ لپاره دا د نور سیمې لپاره د کار زمینه برابر کړي تقریبا د 3000 پورې انسانانو د کار زمینه برابرېږي. حکایت باید د ګرچ ولسوالۍ سي. د عبدالحکیم او قدرت الله په نامه د ګرچ ولسوالۍ 2 تن اوسیدونکو د ملي رادیو سره د خبرو پر مهال د دې پروژو پیل یو اساسي او بنسټیز کار وباله او د بیا رغونې لپاره اوسنی فرصت طلایي چانس یاد کړ. بالانو دغه د کور ودان چې دغه کومک موږ ته وکړي نور هم موږ ته کوي چې ماسکې موږ سره دغه سي ان شاء الله نور کومکونه موږ ته کوي ښایسته ځایونه موږ ته جوړوي ډمبرونه یې دا راته جوړ کړل او بازارونه یې راته پراخه کړل او د تفریح ځای دی که د کرکټ ځای دی که د هر څه ځای دی دلته موږ ته جوړي موږ نه درلودی موږ به یا په ډبرو کې ځغاستلو یا په سرو شګو کې ځغاستلو او دا کشران چې مو دي په دو کې به ځغاستلي داسې ځای نه درلودی. د یادونې وړ ده چې د اسلامي امارت په واکمنېدو سره کمساري ملي او اساسي پروژې پلي شوي چې په زرګونه فني او غیر فني کسانو ته د کار کولو فرصتونه چمتو شوي دي.